بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. پقطار قطار صف جوړون کو قسم بیا پاوی قسم چې زورونه ورکون کی او وهون کی دی بیا پاوی قسم چې د نصیحت کلام اورون کی دی بے شکا چستا سو حقیقی معبود بس ایک یو دے. رب السماوات والارض وما بينهما ورب المشارق. هغه ذات چې د ځمکې او د اسمانونو او د دې دوانو په منځ کې چې سدي دا غي ټولو مالک دی او د ټولو مشرقونو مالک دی. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. مونگا د دنیا اسمان دستور په زینت خاصته کړي دي او د هر سرکش شیطان نمو محفوظ کړي دي. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. شيطان د ملای اعلی خبر نشی اوریدی دوی د هر طرف نه وشتلی کیږي او شړلی کیږي او د دوی د پاره مسلسل عذاب دی. بیا هم کچری په دوی کې سوک سو اوتختوي نو یو تیز شغلا باغ پسې رست ور پسې وی. فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طين لازب. اوستو د دوی نه تپوس وکړه چې د دوی پیدایش زیات ګران دی او که د هغه سیزونو کوم چې مونږه پیدا کړي دي دوی خو مونږه د سلیخنا کې خټې نه پیدا کړي دي. بل عجبت ويسخرون واذا ذكروا لا يذكرون واذا راوا ايه يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. تو دا الله دا قدرت کارونو تا حیران یه او دوی پا غی پوری ٹوکی کوی چی سو کی پوہ کوی نو پوہ نا حاصلوی چی سنا قووی نی نو مسخری ور پوری کوی او وای چی دا خو خکارا جادو دے. اَئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَئِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ. دا سی هم چری کی دیشی چی کلا مونگا مڑشو او خاوری شو او داڑو کو پنجرا پاتی شو نو پس داغے با مونگا بیا جون دی را پاس ولی کی گو او زمونگا مخکنی نیکونا پلاران با هم را پاس ولی کی گی. دوی تا وایا چی آو او تاسو د خدای په مقابله کې بے وسه یې. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. بس یو جرق بوی او په هغه دم با دوی په خپل سترګو هغه ټول هر سو ویني د کوم چې ورتا خبر ورکړي کیږي. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. په هغه وخت کې با دوی اوایي هاي زمونږه کم نصیبا دا خو د جزا یعنی د بدلی ورکولو ورځ ده. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. دا هم دا هغه فیصله ورځ ده چې تاسو دروغجن ګڼله.
احشروا الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. حکم بوشی چې ګیر کړي ټول ظالمان خلق او داوی ملګری او هاغه معبودان چې دوی به الله پرې خودو او داوی بندگی به کولا بیا دوی ټول ته د دوزخ لار اوخی. وقفوهم انهم مسئولون ما لكم لا تناصرون. او دوی لک ساعت ودروی د دوی نه پختنه کیږي پتا سو شو اس ولی دیو بل امداد نہ کوئے. بل هم اليوم مستسلمون بلکہ دوی خو نن خپل ځان او یو بل حواله کوي. واقبل بعضهم على بعض يتساءلون د دین رستو بدوی یو بل ته مخ کړي او په خپلو کې به تکرار شروع کړي. قالوا انكم كنتم تاتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين. پیروکاران با خپل پیشواگانو توائی تاسو با مونگتا دا خی ارخ نرات للای هغوی با جواب ورکلی نا بلکه تاسو پا خپل ایمان راولون کی نوائی زمونگا خو پا تاسو باندی زور نوو تاسو پا خپلا سرکش خلق وی اخیر دا چی مونگا دا خپل رب دا دے فرمان مستحق شو چی مونگا با خام خا دا عذاب مزا سکو نو مونگا تاسو بیلاری کرائی مونگا پا خپلا بیلاری شوی وو. فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ دغشان با هوی طول پا دغ ورز پا عذاب کی شریک وی مونگ دا مجرمانو سرهم دغسی کوو. إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وصدق المرسلين دا هغه خلق وو چې کله به ورته وویلې شو چې د الله نه بغیر بل معبود نشته نو دوی به لوی کوله وویل به آیا موږ د یو لیونی شاعر دپاره خپل معبودان پرېږدو حالانکه هغو حق راوړی وو او هغو د رسولانو تصدیق کړی وو. إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون اس با ہوئی تویلی کی گی چی تاسو با خام خا دا دردناک عذاب مزا سکے او تاسو لچی کم بدلا درکلی کی گی دا دا هاغ عملونو بدلا دا کم چی با تاسو کول إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون
في جنات النعيم على سرر متقابلين. لیکن دا اللہ خاص بندگان با دا دے بد انجام نہ محفوظ وی دا غوی دا پارا معلوم رزق دے ہر قسم مزیدار سی زنا او دا نعمت نہ ڈک جنتنا چاہ غوی با پکی پا عزت سر ساتلی کی گی پتختن با یو بلت مخامخ ناستوی. یطاف علیہم بکأس من معین بیضاء لذت للشاربین لا فیها غول ولا هم عنها ينزفون. د شراب د چینو نه با ډکی ډکی پیاله په هغوی ګرځولې کیږي زلیدون کی شراب چې د سکونکو د پاره به خوندناک وي نه به د هغوی بدن ته د دې نه څه ضرر وي او نه به د هغوی عقل په دې خرابیږي. وعندهم قاصرات الطرف عین كأنهن بيض مكنون. او دا غوی سربا خستستر گوالا نظر بچکون کی خزی وی دا سنازا کی لکا دا اگای دا پوست کی لاندی پتا نرائی پردا. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بیا به غوی یو بل ته مخامخ شي او د حالات ته پوسونه به د یو بل نه کوي. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. یو تن به پکې وایي په دنیا کې زما سره ناست پاست یو ملګری وو چې ما ته به ویل آیا ته هم په تصدیق کوونکو کې یې. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ. آیا واقعی چه کل منگا مڑ شویو او خاور شویو او دادو کو پنجر رانا جوڑ شویوی نو منگ لبا جزا او سزا را کری کی دیشی. قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. آیا استاسو لدل غواړی چې هغه صاحب اس کمزه دے د دې وینا سره چې څنګه هغه راټیټ شي نو د دوزخ په ویښ کې به هغه وویني او ورته به ووایي په خدای مې دې قسم وي تا خو زه تباه کولم که زما د رب فضل په ما نه وی نو نن به زه هم په نیولو شوو خلکو کې راغلی وی. افما نحن بمیتین الا موتتنا الاولى وما نحن بمعذبین. خنو گنی اس با منگا نمرو مرک چی کم راتلن کے وہ حقا بس داو چی دا کم تیر شو اس با منگا نا عذابی گو. ان هذا لهو الفوز العظیم لمثل هذا فليعمل العاملون. یقیناً دا عظیم الشان کامیابی دا د داسې کامیابۍ دپاره عمل کوونکو له عمل پکار دی. اذلک خیر نزلا ام شجرة الزقوم انا جعلناها فتنة للظالمین. وایا دا میلمستیا خدا او که د زقوم ونا مونږ دغه ونا د ظالمانو دپاره فتنه جوړه کړې ده. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنها
انه رؤوس الشياطين هغا یو وندا چې د دوزخ د تل نه راوزی داغه غونګوچ کی داسې دی لکه د شیطانانو سرونه فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم د دوزه خلق با هغه خوري او داغې نه بخیر ته دکوي بیا به ورته داغې د پاسه د سکلو د پاره اشیدلې وبو میلاویږي او د دین رستو با داغوی واپسی هم د دغه دوزخ ورته وی انهم الفوا اباءهم ضالين فهم على ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين دا هاغا خلق دي چه خپل پلار نکنه گمرا اومندل او هم داوی پا نقش قدم باندی پا مند مند لارل حالاکه دا دوی نمخ که دیر خلق گمرا شوی وو او په هغه کې مونږ خبردارون کې رسولان لېګلی وو فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين اوس وګورئ چې د هغه خبر کړي شو خلکو سو انجام شو د دې بد انجام نه بس د الله هغه بندگان بد شوی دی کم چې هغه د خپل ځان د پاره خالص کړی دی ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه واهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين مونتا د دین مخ کی نو علیہ السلام آواز کړي وو نو ګورای چې مونږه څنګه خ جواب ورکون کی وو مونږه هغه او داغو کور والا د لوی مصیبت نه بچ کړل او داغو نسل مو باقی وساتو او پورستنو نسلونو کی مو داغو تعریف او صفت پرې خودو سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين سلام دي بنو علیہ السلام باندی د دنیا په ټول خلکو کې مونږ نیکانو خلکو لا هم دغه سي بدل ورکو په حقیقت کې هغه زمونږ د مؤمنانو بندگانو نه وو بیا دې مډلا مونږ غر ککړلا و ان من شیعته ل ابراهیم اذ جاء ربه بقلب سلیم او د نوح علیہ السلام په طریقه باندې تلونکي ابراهیم علیہ السلام وو کله چې هغه خپل رب ته د قلب سلیم سره راغی اذ قال لأبیه وقومه ماذا تعبدون أئفکاً آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين کله چې هغه خپل پلار او خپل قوم ته وویل دا څه سیزونه دي چې تاسو عبادت کوئ آیا تاسو الله پرېږدی او د دروغ معبودان غواړی اخر د الله رب العالمین په باره کې ستاسو څه ګمان دی فنظر نظرة فی النجوم فقال انی سقیم
فتولوا عنه مدبرين بیا هغو پستورو یو نظر واچوو اوی ویل چې زما طبیعت خراب دی نو هغه خلکو دی پریخو دو او لاړل فراغ الى آلهتهم فقال الا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون پهغوی پس رستو هغه غلی شان داغوی د معبودانو مندر ته ورننوتو او وی ویل تاسو خوراک ولی نه کوئ په تاسو سوچو تاسو خبرې هم نه کوئ د دین رستو هغه پهغوی حمله وکړه او په خی لاسی خو ټکول هغه خلک چې واپس راغلل نو په منډه منډه داغو خواله وراغلل قال اتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون هغه ورته وویل آیا تاسو د هغه سيزونو عبادت کوئ چې په خپلو لاسونو تراشئ حالانکه الله تاسو هم پیدا کړی او هغه سيزونه هم چې تاسو جوړوئ قالوا بنوا له بنيانا فالقوه في الجحيم هغه په خپلو کې وویل د دې لپاره د وور یو غټ ځای تیار کړی او د وور په سرو لمبو کې ور وغورځوئ فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين هغوی د هغو خلاف د یوې کاروایې کولو اراده کړی وه خو مونږ هغوی ښکته ښکاره کړل وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين ابراهيم عليه السلام اويل زد خپل رب په طرف روان يم هم هغه به ماتا لار خي اي ربا مال یو داسې زوی راکړه چې هغه سواله وي فبشرناه بغلام حليم د دې دعا په جواب کې مونږه هغولا د یو صبرناک هلک زیره ورکړو فلما بلغ معه السعي قال يا بني ان أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين هاغا هلك چکل هاغا سرا د منډو ترډو عمر ته ورسېدو نو یوه ورځ ابراهیم علیه السلام هغو ته وویل زویا زه په خوب کې وینم چې زه تا ذبح کوم اوس ته وایه چې ستا څه خیال دی هغه وویل بابا جانه څه حکم چې تا ته کېږي هغه وکړه انشاءالله ته به ما صبرناک بیا مومې فلما اسلما وتله للجبین وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء وفديناه بذبح عظيم اخر دا چې دې دوانو د مننې سر ټیټ کړو او ابراهیم علی السلام خپل زوی پر مخې سملو او مونږه आवाज وکړو چې اے ابراهیم تا خوب رښتیا کړو مونږه نیکانو خلکو لا هم دغه څه خبر لور کوو یقینا دا یو ښکار ازمیخ وو او مونږه یو لوی قرباني په فدیه کې ورکړه او هغه بچی مو پریخو دو وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم
كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين او دهغه تعریف او صفت مو د همیشه د پاره پرستونو نسلونو کې پرې خو دو سلام دې په ابراهيم باندې مونږ نیکانو خلکو لا هم دغه سي بدل ورکو یقینا هغه زمونږ په مؤمنانو بندگانو کې وو او مونږه هغه له د اسحاق زیره ورکلو یو نبی د صالحانو نا وباركنا عليه وعلى اسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين او هغه او اسحاق علیہ السلام مو د برکت خاوندان کړل اوس د دې دوانو په اولاد کې څوک نیکی کون کې دے او څوک په خپل ځان باندې ښکارا ظلم کون کې دے ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون او مونگا پا موسى او پا هارون علیہ السلام باندی احسان اکڑو هغوی او داغوی قومو دلوی تکلیف نخلاص کرل هغوی لمو امداد ورکڑو چې داغه په وجا هغه غالب شو هغه لمو ډیر واضحه کتاب ورکړو هغه تمو نه غلار خو دلا او پورستنو نسلونو کې مو داوی د خیر ذکر باقی پرې خو دو سلام دې په موسی او په هارون علیہ السلام باندې ان کذالک نجزی المحسنین انهما من عبادنا المؤمنین بیشکا مونږ نیکانو خلکو لا هم دغه سي بدل ورکو په حقیقت کې هغه دوانه زمونږ د مؤمنانو بندگانو نه وو و ان الیاس لمن المرسلین او الیاس علی السلام هم یقینا د رسولانو نه وو اذ قال لقومه الا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين یاد کرا کل چه هغه خپل قوم تا ویلی وو چه آیا تاسو یری گئی نا آیا تاسو بال را بلے او احسن الخالقین اللہ پریک دے هغه الله چې ستاسو رب دی او ستاسو د وړاندې رستو پلار نیکونو رب دی فکذبوه فانهم لمحضرون الا عباد الله المخلصين لیکن هغوی هغه دروغجن وګڼو اوس به هغوی یقینا د سزا دپاره پیش کړي کیږي بغیر د الله د هغه بندګانو نه چې هغوی خالص کړي شوي وو وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين او ده الياس علیہ السلام ذکر خیر مونگا پرستنو نسلونو کی باقی وساتو سلام دے پا الياس علیہ السلام باندی انا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين مونگا نیکانو خلکلا هم دغسی بدل ورکو واقعی هغه زمونږ د مؤمنانو بندگانو نه وو وان لوطا من المرسلين او لوط علیہ السلام هم
دلیگلو شو رسولانونا یو رسول وو. اذ نجیناه و اهله اجمعین الا عجوزا فی الغابرین ثم دمرنا الاخرین و انکم لتمرون علیهم مصبحین وباللیل افلا تعقلون. یاد کړه کله چې مونږ هغه او داغو کور والا ټول بچ کړل بغیر دیوی بوډای نه چې پرستو پاتې کېدونکو کی وا، بیا مو باقی ټول تس نس کړل. نن تاسو شپه ورځ د هغوی په ورانو کلو تیرې گئے، آیا تاسو لا عقل نرازی؟ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. او یقیناً چی یونس علیہ السلام در رسولانو نبو. اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ. یاد کرا کل چی حقا یوی ڈکی کشتی طرف تا اتختے دو، بیا پا قرآن دازائی کے شریک شو او پاغی کی بیلا تکڑو. فالتقمه الحوت وهو ملیم. اخر دا چی او مہی تیر کڑو او حغا ملامت وو. فلولا انه کان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعثون. اس کو چری حغا پا تسبیح ویون کیونکی نوے نو دا قیامت دا ورزی پوری با دا دغ مہی پا خیٹ کیوے. فنبذناه بالعراء وهو سقیم وانبتنا علیه شجرتا من یقطین وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. اخر دا چی مونگا هغا پا دیر سقیم یعنی کمزوری حالت کی پا یو سر ڈاگا باندی اغرزو او داغو دا پاسمو دا زیلو والا یو ون راو خیجوالا. دا دین رستو مونگا هغه یو لا خلکو ته یا د دینه زیاتو خلکو ته الیګو، هغوی ایمان راوړو او مونږه د یو خاص وخت پوري هغوی باقی وساتل. فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون ام خلقنا الملائكه اناثا وهم شاهدون. بیا لک شان د دې خلکو نه تپوس وکړه، آیا د دوی دا خبره خوخه ده چې ستاسو د رب د پاره خودی لونه وي او د دوی د پاره دی زامن وي؟ آیا واقعی مونږه فرښتې خزی پیدا کړی دي او دوی د سترګو لیدلې خبرې کوي؟ الا انهم من افکهم ليقولون من افکهم ليقولون ولد الله وان انهم لكاذبون. خواورا پا اصل کی دا خلق د ځان داوای چې الله اولاد لري او په حقیقت کې دوی دروغجن دي. اصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. آیا الله د زامنو په ځای لونه د ځان د پاره خوخي کړي؟ دا پتا سوسی شوی دی دا سنگا حکمنا لگوائے. افلا تذکرون ام لکم سلطان مبین فأتوا بکتابکم ان کنتم صادقین. آیا استاسو سرلا اقل نرازی یا بیا استاسو سرا د دې خپلو خبرو د پاره څه سرګند دلیل شته؟ که تاسو رښتینی یې نو راوړی هغه خپل کتاب. وجعلوا بینه وبین الجنة نسبا ولقد علمت الجنة
إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين دوی دا الله او دا فرښتو په منځ کې د نسب رشته جوړه کړی ده حالکه فرښتو ته خبرالومه ده چې دا خلق به د مجرم په حیثیت سره پیش کیږي او هغوی وایي چې الله داغ صفتونو نه پاک دی کم چې داغ د خالص بندگانو نه سیوا نور خلق په هغه پوری تړي فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم نتاسو أو ستاسو دا معبودان دا اللانا حسوك نشي علاولي سوا دا هاغا چانا جاغا دا دوزخ پلمبو کی سوزیدن کی وی وما مننا الا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون او زمونگا حال خدا دے چی پا مونگ کی دا هر یو چا یو مقام مقرر دے او مونگا پا قطار کی ولار خدمتگاران یو او پاکی بیانمون کیو وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِّنَ الْأَوَّلِينَ لَكُمْ عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون دے خلقو خبا مخ کی ویل چی ارمان دے زمون سر هاغ ذکر وے کم چی پخوانو قومون تمیلاو شوے وو نو مونگ با دا اللہ خاص بندگان وے لیکن ہر کل چی هاغا راغے نو دوی داغے نا انکار اکڑو اس با دیر زر دویتا دے عمل نتیجہ معلوم شی وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ دخپلو رالے گلو شو بندگانو سرا مونگا دا اول نوادہ کری دا چی یقیناً داغوی سر با امداد کی دیشی او زمونگا لخکر با تل غالب رازی فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِين وَأَبَصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبَصِرُونَ نو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلگی مدی پوری دوی پخپل حال باندی پریک دا او ورتا گورا دوی با پخپلهم دیر زر اوینی افبعذابنا يستعجلون فاذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين آیا دوی زمونگا عذاب تا تلوار کوی کله چې هغه د دوی په انګړ کې را کوشي نو هغه ورځ با د خبردارو شو خلکو د پاره ډېر خراب وي وتول عنهم حتى حين وابصر فسوف يبصرون بس لک شانی د سمودی د پاره پریک دا او ګورا ډېر ضرب دوی په خپل اوویني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين پاک دے ستا رب چی دا عزت مالک دے دا آغا طول خبرونا کمیش ور پوری دا خلق جوڑوی او سلام دے پر رسولانو باندی او ټول تعریفونه خاص د الله رب العالمین د پاره دی